استاد لندکی شیر ولی لندکی بولو او که حمزه هغه شی ته توجه کوله غزل ته خرابېده او که غزل ته توجه کوله نو لندکی شیر بیا هغه سیم نشو لیکلی نو زه فکر کوم چې د هغه ټول روح روان دې سره جوړو چې غزل ویلی دی وو په چا باور ونه کړم آینه مې ماته پرون وسو نن سوزیږي پرون وسو نن سوزیږي د ده برخه سوزیده دی په فارسی ادبیاتو کې له نیمایو شجه رانیولې چې بنسټ یې ښودونکی ده ویل کېږي بیا تر احمد شاملو پورې بیا تر رضا برهنی پورې تر اوسه پورې په لنډکي شعر یا شعر کوتا باندې ډېر جدي بحثونه کېږي. اما برعکس بیرته په پښتو کې دغسې یو څه نه لرو. اته ځینې ورته د شعر په سترګه نه ګوري. په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ یو غزل مې خپله هېڅ نه خوښېږي خو لیکلی مې پرېږدم ملګرو ته چې دغه کوم واه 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 خوند یې اخلي تبصرې یې پې کوي خو هغه غزل چې بیا زما خوښ شوی د هغه په وړاندې هېڅ د هغوی احساسات شریک نه وي. عمر مې عبس هم تېر شوی عمر مې عبس هم تېر شوی کله هېڅ راکتلی نه دی عمر مې عبس هم تېر شوی کله هېڅ راکتلی څومره دی واه رباب د چیلې دا اوږدې شپې نه معیار شته نه تسپې کږه غاړه د رباب د چیلې دا اوږدې شپې نه معیار شته نه تسپې ستا د سترګو طبیعت ته ستا د سترګو طبیعت ته ډېر ورته دغه کلی چې اوس تر خدای پوښلی او زه د ګوتو منځ کې ګورم زه د ګوتو منځ کې ګورم د خپل لاس له پنجرو نه د تا لاس دی په ګیلاس کې ګیلاس ډک دی له اوبو نه او نه پاچا منی په خپله نه پاچا منی په خپله نه پوز نه لخکرې یو مان د سلی میږي یو یار سلی لخکرې د هنر کدی ملګری سلام هیله د خبی او ژوندم په خیر لکه څنګه چې پوهیږو په شعر کې لږ ویل ښه ویل او دا ادبي دودونو په رڼا کې څنګه ویل عام دي. په همدغه بنسټ لنډکي شعرونه چې ډیری د پوهانې د شیبو قلفول بولي دا شعرونه د فکر احساس او کیفیت د څرګندولو مناسب چوکاټ بلل کیږي. راځئ نن را سره استاد صدیق الله بدر میلمه دی او په لنډکي شعر به غږیږو. استاد لنډکی شعر ولې لنډکی بولو؟ لنډ دی ځکه تاسو په خپله مقدمه کې هم ورته اشاره وکړله چې لنډکی شعر د یوې شیبې قلفولو ته خو زه یې له قلفولو سره موافق نه یم ځکه لنډکی شعر د هنر شعر دی د استعارې شعر دی. ته په یوه لنډه تنګه فضا کې یو ډېر لوی او پراخ مفهوم افاده کوي او هغه هم د هنر په ژبه. لنډکی شعر زما په نظر او زما په ذهن او زما په خیال او فکر دغسې یو شعر دی. متاسفانه زمون ګڼ لنډکي شعرونه دغه خصوصیت نه لري. د لنډکي په قالب کې لیکل شوی دی عادي بیان دی ناشنا خبره نه ده. شعر په ټوله کې فورمالیزم په لحاظ باید خبره غیر عادي وي خبره باید غیر عادي وي ځکه شعر غیر عادي خبره ده
خو که غیر عادی حالت نشه رود به شیر نده و. نو یو دغه دی نظم دی په نظم کې ته کولای شي چې د زړه خبره دی وکړي د زړه بړاس وباسي او بیا په شیر کې ته هماغه خبره په داسې یوه بڼه کوي چې نورو ته ناشنا وي. هنر او شعریت هم ورسره ملګری. بالکل ډېره مننه استاده. لنډکی شعر د ژانر تر کچې رسېدلی ژانر ورته لرو؟ په پارسی کې لنډکی شعر اوس ډېر عام دی، خو هغوی ورته د هایکو نوم ایښی دی سره له دې چې زه ډېر تمایل نه لرم چې هغه ته زه هایکو ووایم. هغوی استاده ورته تر ډېره پورې شعر کوتاه وایي فارسی ادبیات. شعر کوتاه بیا بېل مفهوم افاده کوي. شعر کوتاه رباعیم ده، دغه نور شعري ډولونه هم پکې راتلی شي، یو بیت هم پکې راتلی شي، نو په دې اصطلاح بیا هغه هم سم نه راوځي ځکه رباعیم څلور مصرې دی، چاربیت هم څلور مصرې راځي، دوبیتي هم دغسې څلور مصرې دي او تک بیت هم په دغه شکل. نو د فارسي شاعرۍ که تاسې ولولئ په هغه کې مثلا بېدل ډېر داسې ځانګړي بیتونه لري، د غزل بیتونه دي، خو هغه غزل شوي نه دي پاتې دي، اوس هغه ته ته به لنډ شعر بولي یا په آزاد شعر کې چې بیا راځي ته دلته هغه خپل کیفیت ښکاره کوي لنډ شعر. او په فارسي کې یو څه وخت دغه اصطلاح وه، اوس دغه اصطلاح وتلې ده کوتاهۍ باله. هغه کوتاهۍ اصطلاح ډېره خوندوره او خوه ورته. او په پښتو شعر کې بیا چې دغه اصطلاح داخله شوې ده د لنډکي شعر په نام. او دغه نوم استاده ورته چا ایښی ده؟ دا خو ډېر نږدې وخت کې دغه نوم ایښودل شوی. دا اتفاقي ده، دا اوس نشو ویلی چې ما له استادومانه هغه شپه واورېدل، مسیج مې ورسره کوي او څو پوښتنې مې ترې راواخیستې. هغه وویل چې دا نوم ورته ما انتخاب کړی. نو نظر مو څه دی؟ نوم پخوانی دی که اوس پرې کېښودل شوی؟ عموماً خو په ځوانو شاعرانو کې حقدار شاعر دی او لنډکي شعر لپاره ډېر زحمت ایستلی دی. ښایي عموماً صاحب دا نوم ورته ورکړی وي، ولې دا نوم یودم را میدان ته شو. هغه یوه بله خبره هم استاده ورسره په څنګ کې وکړه چې استاد زیار مونږ پرې اصلاً بل نوم ایښی، استاد زیار بیا وویلې چې دا لنډکی شعر ورته ډېر مناسب راځي. استاد زیار بیا چې کوم کتاب لیکلی دی پښتو شعر څنګه دی یا پښتو شعر څنګه جوړیږي، په هغه کې دا شعري قالبونه چې معرفي کړي دي یو ځای کې لنډکی کنه دا نوم راوړی دی. مونږ لنډی درلود، نور سروکې هم درلودل، کاکړۍ غاړې هم درلودلې. په دې بنیاد دغه نوم بیا ډېر خوندور تمام شو ورته لنډکي شعرونه. خو شعر دی ډېر لنډ دی تر نورو، حتی زموږ شاعرانو ځینې داسې لنډکي لیکلي دي چې تر پنځو یا شپږو مصرو هم وراوړي، خو هغه خصوصیت لري چې یو لنډکی شعر باید ولري. ته باید په کمو کلماتو کې یو دنیا خبره وکړي، یو دنیا خبره وکړي او یو ځانګړی انځور وړاندې کړي، یو مشخص انځور وړاندې کړي. که چیرته دغه قوت په هغه شعر کې موجود نه وي، نو بیا د لنډکي له قالبه وځي د آزاد شعر نورو قالبونو ته. استاده که په همدغې برخه کې مونږ اوس په جوړښت باندې خبره راغله، که په هندسي جوړښت یې راته وغږېږي څنګه جوړیږي؟ یا مثلا که ووایو له مسلکي پلوه دا شعر باید څه ډول وي؟ زه دغه هندسي جوړښتونو باندې دومره باور نه لرم. حتی ځینې دوستان داسې وایي چې دا شعر مې په افقي او عمودي لحاظ لیکلی دی، دغه سره جوړ نه یم. هندسه او شعر جلا مفهوم دی. هندسي جوړښت منظور فرم دی استاده. موږ اساسا خپلی چې زه لیکم له دریو کرخو هغه لنډکی شعر مې نه وځي. د اکثرو دریژبو
پښتنو شاعرانو لنډکی شعرونه له دریو کرخو نه وځي. حال دا چې یو ښه کیفیت یې دا دی چې ته دغه دریو مصرو کې یا څلورو مصرو کې که د شعر ویلی دی کیدای شي په یوه مصره واوړي. تا داسې ویلی وي چې د لنډکي شعر په رقم معلوم شي او خصوصیت کې راشي. کامران احمدجي پوښتنه کړې وه استاده که همدغه څو مصرې شعر، دوه درې یا څلور مصرې شعر صحیح ده په یوه سطر کې ولیکو لنډکی ورته ویلی شو؟ بلکل بلکل. دا بیا د دې ښکارندوی کوي چې په دغه شعر کې موسیقیت خورا ډېر دی، تخیل ډېر دی، تخیل هم پکې شته او موسیقیت بیا چې پکې پیدا کېږي هغه لاخه ده. خو د لنډکي شعر یو خصوصیت دا دی چې ترکیبونه یې باید زیات وي، انځوریز شعر وي او ورسره یوه لنډه شیبه یې انځور کړي او ستا سترګو ته یې درولي. او که چېرته په دغو لنډو شعرونو کې لنډکیو کې تدایي حالت موجود وي او استعاري بڼه ولري نو کیفیت او خوند لا زیات وي. خو که چېرته دې ته توجه نه وي شوې چې ژبه یې ناشنا وي نو بیا کیفیت نه لري. مثلا په لاره تلم راته دې ونه کتل تیر شو کنه ښایي یو حس ورکړي یو چاته د نزدیکیت احساس وکړي، دغه شعر یې خوښ شي، هغه حالت ځان پکې وویني. ولې هغه موږ او تاسې چې وایو چې شاعرانه وي یا هنري وي او دغه اصل ته توجه پکې نه وي شوي نو بیا لنډکی شعر نه دی. په یوه مصره کې هم راځي، درې کرښې کې ته لیکلی شي کنه. ولې ډېر عادي وینا ده، په عادي ژبه ویل شوې، خو که ته بیا دغه درې مصرې شاعرانه بڼه کې وړاندې کوي او د لنډکي په قالب کې وړاندې کوي ته به ژبه بدلی یې پکې. پر لارې لمر راوخوت، پر لارې لمر راوخوت، پر لارې لمر راوخوت، نه مې شوای کتی سترګو ته مې لاسونه کنه. دا طبیعي ده، له پاسه لمر ښه صحنه انځور شوې. او دا خبره هم درته کوي چې لمر ته څوک کتلی نه شي کنه، هغه حالات دي سترګو ته دروي. ولې تا ژبه اړولې ده د دې په ځای چې ووایي چې هغه معشوقه یا هغه جلۍ یا هغه چا سره چې ته مینه لرې په لاره کې دې مخې ته راغلی او هغه د لمر سره دغه کړي تشبیه کړي، یو خوند یو کیفیت ایجادوي او په اورېدونکي باندې اثر کوي. ډېره مننه استاده. په فارسي ادبیاتو کې له نیمایوشي جرانیولې چې بنسټ ایښودونکی ده ویل کېږي، بیا تر احمد شاملو پورې، بیا تر رضا برهاني پورې، تر اوسه پورې په لنډکي شعر یا شعر کوتا باندې ډېر جدي بحثونه کېږي. اما برعکس بېرته په پښتو کې دغسې یو څه نه لرو. حتی ځینې ورته د شعر په سترګه نه ګوري. په دې اړه ستاسو نظر څه ده؟ ځینې نه یوازې دا چې شعر یې نه بولي، له نومونې سره یې موافق نه دي. ولې که چېرته ته یو نوی فورم رامنځته کوي چې یو ډول خصوصیت لري، نو د هغه خصوصیت مطابق ته باید نومونه وکړي. لنډکی شعر لنډ دی، هنر پکې شته، پیغام رسوي، کیدای شي نګه هنر وي. ولې هغه پیغام هم چې دی ورکوي هماغه د هوګو خبره چې خوند لري، ښکلا لري، نو پیغام خپل رسوي درته. مثلا هلته د لمر شعر مثلا یاده کړه کنه، په شعر کې د ساري خبره هم وکړه. په همدغه ډول که زموږ په نثر کې موږ هنري جملې وکاروو
استعاره وکړو انزور وکړو خبره دا شي چې زما علاقمندی پیدا کوم دا ولولم بار بار ولولم تم دا علاقمندی پیدا کوي ورته نو هغه نصر هغه عادي حالت نه راوزي یو ډول شاعرانه رنگ خپلوي نو هر شي چې شاعرانه شي ژبه ناشناوي په خلکو خلګيږي یو شیبه ورته تم کیږي کله چې ورته تم کیږي نو هلته بیا د انزور قوت تذیر کیږي هلته د تخیل قوت تذیر کیږي سره یعنی زه خو عمومي په دې باور یم او دا منلې ده چې شعر له هر څه پرته خیال دی ولی استاد په باس نه کیږي دلته ولی په اړه څوک څه نه وایي په لنډکي باندې ځای نیم خبرې کیږي هر نوی شی چې رامنځته کیږي مخالفین پیدا کوي یا یې نومونې په سر وي یا د شعر د جوړښت په سر مخالفت وي یا نور یا نور یا نور ولی کرار کرار بیا دغه شی خپل ځای خپلوي که څوک یې ومني که ونه مني ژبه کې دا شعر خلقیږي چې کله تا ما بل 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 لنډکي شعرونه ولیکل نو څوک په انکار نشي کولی اوس شته دی چې شته دی نو نوم خو یې تر دې ښه نشي کیدلی نو څه شی ورته ووایو زما بحث هم له ځینو ملګرو سره تا د پوهنتون استادان دي په همدې باندې دی چې که موږ دغه شعر لنډکۍ ونه بولو نو څه شی وبولو وایي نه دا خو لنډ شعر دی خلنده هغه وای استاد شاوخوا بیا کله مخک فکر کوم پښتو ته درغله دا بیا کله چراغ تر ټولو مخک ور سره زمون مشرانو شاعرانو اساسیت خو یو مثال حمزه بابا ده تر ټولو جدي هغه اساسیت خو دلیو بیا چې کله ایوب صابر په آزاد شعر کې یا په لنډکي شعر کې شاعری وکړه او دوی ولیدل چې رښتیا هم لنډکي شعر یا آزاد شعر په ځان کې یو څه لري د دې پاړه څه وای دوی ولې اساسیت خو زه فکر کوم حساسیت نو د غزل مقبولیت په ولس کې اوس هم غزل خپل مقبولیت لري هر ډول شعر چې وي د غزل ځای زه فکر کوم نشي نیولی ته خپله ټوله جذبه فکر خیال په غزل کې خیر رایه کولی شي زمینه پراخه ده یو شاعر ځان نشي پیدا کولی تاسو وایئ چې له دې ډارېده چې غزل به رنګ به وبایلي څه کیسه وه نه هغه په دې باور هم نه و زه فکر نه کوم چې دا باور یې درلودلی هغه فکر کوي چې خطاب دریو مصرو کې یا دوو مصرو کې د انزور په مرسته یو شی ووي کنه خو هغه کیفیت چې بیا هنر اول ته وزن او قافیه او ردیف ایجادوي دغه شی نشي ایجادولی او که حمزه هغه شي ته توجه کوله غزل ته خرابېده او که غزل ته توجه کوله نور لنډکی شعر بیا هغه سې نشو لیکلی نو زه فکر کوم چې د هغه ټول روح روان دې سره جوړو چې غزل استاد یې وګوره حمزه بابا نظمونه هم لیکلي دي ډېر اوږده نظمونه دي خو په ټوله کې د غزل رنګ دی راځه چې یوه جوړه کړو جونګړه په ځنګل کې تاسو تر پایه دا شعر ولولئ تاسو ته یو غزل خوند ځینې اخلئ کاملا ته فکر کوي چې غزل اورو یا مثلا د حمید بابا نن بشپړ زما دیار په کوم مکان وي جوړګر به په کوم هټ په کوم دکان وي تر پایه پورې ته هغه د نظم یا مخامس یا مسادس یا د بل یا د بل حالت نه احساس کوي هغه کیفیت نه احساس ته فکر کوي چې دا غزل دی ځکه ژبه یې غزلي ځای ډېره مننه استاده ویلي دي وو په چا باور ونه کړم آینه مې ماته کړه استاده له تاسو یو څو لنډکي شعرونه اورو لون د اسمال مترې تا وکړ لون د اسمال مترې تا وکړ د ژوند د ماته تنداري تبا و ډېر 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 عمر می ابس هم تیر شوه عمر می ابس هم تیر شوه کله هیڅ راکتل نه دی آیا عمر می ابس هم تیر شوه کله هیڅ راکتل څومره دی وا استاد شخصا تاسو په لندکی شعر کې پیغام تل څومره درنه ده اکثره وخت په لنډو شعرونو دا نیوکه هم کیږي چې پیغام صحیح نشي رسوي رسای نشي رسوله دا پیغام بارول پی څنګه دی پیغام پی بار هر خبره چې تکي اتا ک یو کلمه په خولې راوړي څا څا وب غر سیم
سټډیو مایک کنه د هر یو مفهوم افاده کوي یو شی د سترګو ته ودروي کنه کله چې دی اوبه ووي نو سین د سترګو ته ودریږي تنده د سترګو ته ودریږي او همدغسې نور کلمات چې پسې راواخلو نو لنډکی شعر هم له کلماتو رغېدلی شعر خو ډېر کوشش کېږي چې په هنري ژبه یو شی پکې بیان شي اوس دغه شعرونه چې ما درته د لنډکیو په شکل ووي تاسې راواخلئ شاید په اول نظر کې چا ته خوند ورنه کړي که نه ولې که چېرته په عمیق ډول یې لولي ورته ځیر کېږي تم کېږي او بیا پوهېږي چې دغه کلمه یې چې کارولې ده د دې شي لپاره غواړي یو شی زما ذهن ته راته دایي کړي یو شی غواړي بیان کړي خو بل شی یادوي یعنی استاده دا هم مهمه نه ده چې پیغام دې یوازې اخلاقي کیدای شي حتی اخلاقي هم وي پیغام ځکه شعر یو رسالت هم لري له دې نه مو انکار نشو کولی د شعر رسالت شاعرانه بیان بلکل شاعرانه بیان کې ته مذهبي اخلاقي ټولنیز دغه رسالت ترسره کوي خو ته به له هغو کلماتو کار اخلي چې دغه موارد افاده کړی شي نو که په لنډکي شعر کې دغسې کلمات او مفاهیم راوړل کېږي او بیانېږي نو هغه څوک چې له ټولنیزو مسایلو څخه خوند اخلي ټولنیزو مسایلو سره سروکار وي هغه ورته ارزښت لري نو په هغه شعر کې چې یو بل چا د مینې برداشت یې کړی د ټولنیز برداشت هم ترې کولی شي مینه یو ضرورت دی خو بدان ټولنیز ارزښت دی ډېره مننه استاد ډېره مننه استاده په لنډکي شعر د ولسي ادب هغه مثلا د سروکو او د لنډیو اغېز څنګه بولې څنګه ارزوي کله کله داسې کېږي کله کله داسې کېږي چې زه یو لنډکی شعر ولیکم بیا تشویش راسره وي چې دا زموږ کومه لنډۍ نه وي یا کومه سروکې نه وي یا هم کاکړۍ غاړې خو نه خو دغه دوه شی دي دوه فورمونه ولسي فورمونه ته وغواړې که ونه غواړې ستا په خټه کې اخګلی دی او ستا په ذهن کې وي تا ته به دفتن په یاد نه راځي او یا هغه عکس دې اخیستی دی دغه لنډۍ په ذهن کې درنه په یو بل ډول ارایه شي زه ډېر کله په دې یېرېږم او هماغه لنډکي شعرونه بیا ما ته پخپله ډېر خوند راکوي که نه خو زه کله کله یو بل کیفیت ته متوجه شوی حتی په غزلونو کې مې هغه داسې وي چې یو غزل مې خپله هېڅ نه خوښېږي خو لیکلی مې پرېږدم ملګرو ته چې دغه کوم واه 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 خوند ترې اخلي تبصرې پرې کوي هغه غزل چې بیا زما خوښ شوی د هغه په وړاندې هېڅ د هغوی احساسات شریک نه وي که نه نو کیسه دا ده چې که هر چا خپل تصویر په یو شعر کې ولیدو که په لنډکي کې ولیدو نو هغه شعر ته نژدې کېږي هغه شعر وایي هغه شعر خوښوي استاده ما بیرته که لنډۍ نه مثلا هغه وزن او قافیه وباسو صحیح ده وزن ترې وباسو او بیرته سره راټول کړو لنډکی شعر به شي نه ولې نه د هر شعر د فورم هغه جوړښت چې دی هغه ورته رنګیني ورکوي ښکلا هم ورکوي او موسیقیت هم ورکوي که تاسې له لنډکي شعر نه هغه قافیه یا چې ده هغه راواخلئ بېله هغې ووایئ هغه د لنډۍ کیفیت ترې نه اخلئ اصلا د لنډۍ ګمان پرې نه کوئ خو د لنډۍ وزن چې دی دیارلس او څو د لنډۍ وزن نه او دیارلس نه او دیارلس سیلابونه تعداد سیلابونه هغه وزن یې تا ته د قل وایي چې دا خو د لنډۍ دغه دی مالګه لري
نو کاغذ تاسو اخلی په عادي باندې لیکي به لقافي لیکي تصویرونه سره تصویرونه نه ډیر وخوندونه کتاب ډیر فن نکي ځکه دا هغه جوړخ په ما دغه کېده او د لندکی بیا دغه سره ور بناله نو تر لندکی شیر چې په لندای نشي اړولې لندای هم په لندکی شیر باندې نشي اړولې کور بعد یوازینای شای چې وینمې د کڑکې د کاغذ لچولې نه کهکشان ده دغه شعر استاد عیسا نومې لیکلی ده د جاپانی ادب هایکو ژباړه ده پښتو ته البته آزاده ژباړه ده تر ډېره پورې هایکو په فصلونو پورې تړلې یا په طبیعت پورې تړلې ده دغه د هایکو او د لنډکي شعر کومې ګډې ځانګړنې سره دي لنډوالی ځکه هایکو پینزه و پینزه سیلابونو کی رازی پا دری وکر خوکی خو لندکه شیر که دایشی دری مصری نوی دو مصری هم دیر لند مصری وی خو تکولش طبیعت انزور پکی وران دکده طبیعت لپار زنگره شو دمین لپار زنگره شوی خو باشو او نورو جاپانی شاعرانو مین هم پا مغر شیر که خخوندوار ژبه بیان کرده کنه خو د طبیعت پا خکلاغانو که انزورونه که مثلا پتاکی سپوگمه وی کنه تکولیشی پا هایکو که ها غسی خصوصیت مراحت کرده او پا لندکی شیر که بیا تکولیشی چه د زینو انزورونو د زینو استعارو پمراستا خپل خبره خبره وکي په دریو مصرو کې یا دوو مصرو کې او د مصرو دغه مطرح نه وي چې دا اوس اوله مصره پنځه سیلابه دویم درې سیلابه کېږي او اخري او سیلابه سیلابونه مثلا پکې نشته مطرح نه ده اما پایکو کې بیرته سیلابونه پایکو کې ته بیا باقاعده مجبور چا کار سیلاب دی دویمه مصره او سیلاب د اخره بیا پینځه بالکل ډیر مننه استاد اس را تیر شو او به وشش نه دی غاټی ښکار شو دا دی استاد مان وا بل ځای کې استاد مان وای چې د خپل زړه د مرګ تلین تمه د خپل زړه د مرګ تلین تمه کبان را بللی سپیده نن شپه نه غاپی یا مثلا اناهیتا روحی وای للره می او قفس ولید خوشاله شم چې و مرغی خو په اواش و چې ورنږدې شو می واز برنه کوي یا مثلا شفیقه خپلواک وای هغه ورځ می یاد ده ته گل ته ورغاړي وته د پانو د سا موسیقي و درې ده لما په نڅا کې مجسمه جوړه شو او دا لنډه کوي دا آزاد چورته ویل آزاد مصری ډیری دي مصری ډیری دي او دا غدای د ګانو انزورونو څخه دی وانزور دی را کول لپاره پراخه زمينه ده کنه نو زه فکر کوم چې په لاندو جملو کې او په کوم کلماتو کې دی یو ډیر پراخ څه یې بولی یو ډیر پراخ مفهوم افاده کیږي نو دا لاند نه کوي اما ژبه باید هرې خوا ته ونه رغړي ځکه هغه انسجام چې د لنډکي شعر دی هغه له لاسه ورکوفول باید پکې دي استاده تا سره حافظه کې شته دي شعرونه مې لنډکي یا مثلا کوم غزل در په یاد خپل استاد شاعري ډېره خوږه ده یو آشنا در پېژنم چې له خپله ځانه ورک دی سخت ډیر نشي زغملی په خوی کروړ په زړه نازک دی په خوی کروړ په زړه نازک دی هره سا یې مینه مینه ژوند مینه کې اخګلی چا له مینې دی پوښتلی زړه یې لاسو کې نیولی نه په ژوند نه یې په خوند دی د ښکلا په یوه شرنګ دی مینه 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 غواړي له بې مینې ژوند تنګ دی کمزوري یې بله نشته بس یو دا چې خالي لاس دی کوم قوت چې ځان کې ویني هغه مینه او اخلاص دی د جانان په تصور کې کړي د مینې ماڼۍ جوړه غلی غلی ځان ته ژاړي
شی اوبه لسینه کروڑه دیر آلی دیر آلی ملگری او مین پالی ورطا گران یارانا دا چکم یار خوشحال وینی وای مین هم دخدا پرون وسو نن سوزیگی پرون وسو نن سوزیگی دادو برخ سوزیده دی آزادی آزادی وای خلاصونه بخلی دی وا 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 دچا اوخ کی راشی غم نه دچا اوخ کی راشی غم نه زان تا گوخی بی وسینه وا د دستر کی شیراټه کی آشنا ډیر خوشاله نه ډیر ډیر چې د خپل زړګي تسل کړي کلا کلا تورین غاړي چې د خپل زړګي تسل کړي کلا کلا تورین غاړي د شیر پیغله کړي را خپل مینا مینا ورنه غواړي ډیر بدر ژر د پیژندو ده بدر ژر د پیژندو ده نه غږیږي نه د کار ده های های او طبیعت کې نازک رنجه ژیړ په رنګ په وجود خوار ډیر علی ډیر علی استاد استاد د اوسنۍ خواله رسنیو چوکاټ د دې شعر د مولو لپاره څومره مرسته کولی شي ډیر علی هغه په دې چې مثلا تاسو فکر وکړئ چې شل دویش کاله وړاندې یا تر هغه لږ نور وړاندې دو دېرش کاله څلوېښت یا پنځوس کاله مخکې چې هغه وخت کې یوازې راډیوګانې وې بیا تلویزیون سره راښکاره یو څه زمیني مسایل شو چې خلک له عامو وګړو سره خپل شعر شریک کړي خپلې خبرې شریکې کړي واغه په سختۍ و مسایده ده یا به په کال کې و مشاعره وشه یا په شپږو میاشتو یا به یو مناسبت راغی یو کس به جک شو کستیش کې به شعر ووی خو له شلو کلونو راهیسې داسې یو انقلاب رامنځته شو چې ته یوه خبره کوې په ټین ثانیه کې له ټول ولس خو څه چې له ټول کائنات سره شریک کېږي له ټولې نړۍ سره شریک کېږي او په هر ځای کې چې افغان واوسیږي د بل افغان غږ په بله ګوښه کې اورېدلی شي نو د سوشل میډیا تاثیر او د انټرنیټ تاثیر خورا ډیر زیات دی او ډیرو ته یې د دې زمینه مساعده کړې ده چې د هغه د زړه خبره واوري په د هغه فکر ته غوږ شي د هغه شاعرانه شیبو ته تم شي مثلا داسې ډیر کسان به وي چې په یو لرې کلي کې اوسیږي خو یو تلیفوني امکانات لري هغه نشي کولی چې ښار ته راشي یا هغه نشي کولی مرکزونو ته راشي خو په همغه موبایل کې دی کولی شي چې هغه شپه چې کوم غزل لیکلی دی له نورو سره شریک تر کلي پورې بیا تر نړۍ پورې ورسېږي نو نړۍ هم یو کلی دی نړۍ اوس په کلی بدل شوی ډېره مننه استاده د جنسیت په لحاظ استاده د ښځو که د نارینه عواطف دغه شعر ته ډېر چمتو دي چې لنډکی شعر ولیکي تر نارینه و ښځې دغه شعرونه ډېر ښه وایي همغه د لنډیو کیسه په کې ده او آشنا نمونه په دې کې عنایتا روحي ده مرسل احمدزی تاسې بللی شئ غرسنۍ په نامه یو څوک ده دغسې آریا حافظ ده که څه هم اوس په دې څو کلونو کې د دوی د داسې ډول شعرونو نمونې ډېرې کمې راځي یا واخرو کې کمې شوې رښتیا هم زه نه وینم خو کیدای شي دا خپل دلایل هم ولري زه هم یو دلیل ورته لرم خو زه یې شریکوم بیا نه ډارېږم پرې سره د دې چې یو مشر شاعر راته وویل چې مې شریکوه بیا متاسفانه یو بد عادت دا دی چې یو شاعر به ډېر زحمت وباسي سوچ به کوي یو تاثیر به رامنځته کوي کنه نو هغه تصویر که شریک سبا هغه تصویر نه یوازې دا چې هغه زموږ ځوان شاعران یا دغه مشران شاعران هم ځینې لږ مطرح خلک دوی بیا ترې داسې استفاده کوي
چې دا شاعر زړه چې دا خپل ترکیب او تصویر نه داسې حالات هم کېدای شي د دې سبب شوی وي چې ځینې دغه شعرونه بدل را بدل کړي. اصولي نقد خو اصلا شته نه، ځکه ته به په کره کتنه کې د کره کتنې ټول اړخونه په نظر کې نیسې، ته به تر بدګڼو ښېګڼې ډېرې یادوي، ځکه دغه شعر سره باید سړی اشنا شي. هغه د بدګڼو ژبه به د هم ډېره داسې نرمه وي، خو که چېرته د سخت ویلو ځای ولري سخته دې ووایي، لکه رضا برهاني به چې بلکل حتی هغه د ایران له مشهور شاعر دغه سره لوېدلی و، نادر پور سره. او نادر پور بیا تر خوان سالس و نیمه انشی وروسته دریم څلورم سړی دی، ډېر مشهور شاعر دی. نو چې هغه څه کسان شعر دی استاد د نادرپور، تصویرونه په هندارو کې نارې کړې، مونږ خلاص کړې له زرینو چوکاټونو، مونږ په خپل جهان کې پرېږدئ چې آزاد یو، ډېر مشهور شاعر دی. بالکل. نو په هغه څه شاعرانو باندې چې نقد کېږي، نو بیا مونږ خو واړه خلک یو، پرېږدئ چې نقد وکړي. ولې نقد لاره لري، ژبه دې پکې لږه نوره هم خاکه. که دغه شی دې په دغه ترتیب ویلی وای یا دغه مصره دې داسې لیکلی وای، دا به ډېره ښه وه. ډېره مننه استاده. د پی د پوښتنې په ډول، که یو ځوان راپاڅېږي او لنډکی شعر لیکي، ستاسو سپارښتنې به ورته څه وي استاده؟ شاعري ریاست غواړي، ریاست دې وکړي، مطالعه دې وکړي ورته. څه یې چې تر اوسه پورې د لنډکي شعر په نامه لیکلی دي، هغه د لنډکي په ذهن کې وساتي. خو کله چې د لنډکي شعر چوکاټ سره بلد شو، له خصوصیت سره بلد شو، بیا کولی شي چې خپلې هغه خبرې راواړوي. ډېرو کلمات نه استفاده کړې ده، شعر ترنه ډېر زیات اوږد شوی دی، خدای غواړي چې دا د لنډکي شعر په قالب کې راواړوي، نو اړولی شي. زه وایم چې لنډکی شعر وخت د چا نه نیسي. او اوس داسې زمانه رارسېدلې ده چې ټول خلک بوخت دي، څوک دا فرصت نه لري چې د چا یو دوی اضافه خبرې واخلي. نو که چېرته ته خپل خیال هغه ته په د لسو کلمو په ځای په څلورو کلمو کې، په پنځو کلمو کې، یا په دوه او دریو ترکیبونو کې وړاندې کوې، نو نور یې الانو دغه وخت به دې نه یې نیولی. یو چا کیسه کوله چې په امریکا کې و، که جرمني کې و، لاره روان و، بل چا نه یې پوښتنه کړې ساعت څو دی. نو هغه ورته ویلی شو ولې زما وخت نیسي، خو لاړ شه ځان ته ساعت واخله. که نه، یعنې هغه سړي دومره وخت نه درلود. نو چې هغه وخت نه لري، ستا غزل او قصیده نه شي لوستلی، نو هغه پرېږده کتاب ته. او که چېرته ته غواړې چې یوه نوې خبره دې کړې ده، اغېزناکه دې کړې ده، د هنر په جامه کې دې کړې ده، او د چا وخت نه نیسي، ته په یوه ناسته کې، په یوه شیبه کې بل چا ته یې اورولی شي. که چا واخیستلی، که د چا خوښه شوه، خوښ خوښه، او که داسې احساس دې وکړو چې هغه خپل ځان پکې شریک ونه باله، خو دغه ذهن کې ثبت شوی دی هغه حالت، وروسته چیزی پرې اغېز کوي. که لږ شناخته وي در سره، سبا یو ځای بل ځای کې ته چې در سره کښېني، درته وایي تقد دغسې یو شی ویلی خو هغه خو راته ووایه. که نه، یعنې هغه مجبورېږي بیا دې حالت ته. خو که تا یوه خبره خوندوره او ښکلې کړې وي، نو ته خامخا د ولس له هرکلي سره مخ کېږي، او که نه هېڅکله هم دا توقع باید ونه لري. ډېره مننه استاده چې په هنرکده کې مراسره برخه واخیسته. وچکالی به یې هېڅکله ونه وهي، پر زړه مې ته راورېږي. لیدونکو، دا وه د دې اونۍ هنرکده چې له استاد صدیق الله بدر سره مو په لنډکي شعر وکړه. تر بلې هنرکدې، الله حافظ.